سلامونه ملګرو اکرام یم د ورجینیا نه. نن د اختر ورځ ده او دلته کې نن موږ به اختر مناوو. دا څه کسان راغلي دي د وړو دپاره بلون او سلایډ لګوي. دا میکسیکن دي. د کمپنۍ نوم به هم زه تاسو ته وښیم، خو دا طریقه کار د تاسو سره دي ښیم چې دوی په کومه طریقه باندې دا سلایډز لګوي. دا څونه وزن والا شیز دی په دې کې راوړو او اول والا بیس جوړوي او د بیس نه بعد به دوی چې کوم دی نه دغه کوي. او دې له بیس جوړوي دا اوس دې ته ایکسټنشن لګوي کوم چې دې ته د بجلی تار به راځي. دا ولا بیس جوړ کو ملګرو. دا د دې د کمپنۍ نوم دی، د فون نمبر دی. نو که څوک پاکستانیان یا انډین یا بنګالیان دا دغه غواړي دې سره په دې باندې کانټیکټ کولی شي. او دا چې څونه پکچر کې تاسو ته د باونس ښکاري، دا سلایډز ښکاري او دا ټول چې کوم دی نو دوی دغه کوي. دا اوس دوه کسان دي. دا اوس دوه ملګري دي ملګرو او دوی دا غونډه کمپنۍ چلوي. دوی سره دا غونډ شیزونه دي، بس چا کم یو سلایډز او باونس پکاري دا ول دوی دغه کوي او فکس یې کړي. ودین 30 منټس کې دا فکس کېږي او بس بیا چې کله تاسو ورته ټایم یاد کړئ یا ډیټ نو هغې نه دوی راشي او واپس دوی وړي. امریکا کې شاید انور خبره چې کمپنۍ د 2 کسانو نم شروع کېږي او د 100 نم شروع کېږي. دا ځکه هغه بار بار زور لګوي چې یاره خپل کاروبار شروع کړي. دا اوس په 2 کسانو باندې به دوی دا ټول سیسټم به فکس کړي او بیا به ځي او مناسب او برابر رینټ د دې اخلي. ملګرو دې ماشین ته ایکسټنشن ولګو د بجلی او دا اوس فکس کوي. نو دی به چې کوم دی نو دې کې به هوا دغه شي او فل به کړي. دا دغه د کې فکس کړو. ملګرو دی ورته سټارټ کو او دا به اوس ودین 5 to 7 منټ کې به دی فل شي د هوا نه. لاندې ورته اول بیس جوړ کو او اوس یې ورته خورئ نو په دې وجه باندې به هوا به ورته زر زر ورشي. دا عمر دی. دا وګورئ ملګرو فورن چې کوم دی نو هغه ریډي شو. دا وګورئ ملګرو بس په 2 کسانو باندې او دوی خو 30 منټ یاد کړي خو ماشاءالله 30 منټس نه هم کم واغستل. دا هوا به دې کې اوس فل شي او دی ګډ ټو ګو. دا پکې باونسنګ دی ډیزنی ورلډ په دغه باندې. شاته غټ سویمنګ پول دی خو هغې کې کار پاتې دی نو هغه ریډي نه دی نو وړو له مو دا سویمنګ پول دغه کړی او ورسره دغه شو کیسټل. السلام علیکم. فاینلی ملګرو ریډي شو. دا وګورئ ملګرو دا شاته نه داسې شو.
اوس فول ویو دی دا انټرنس دی او دغه به کې د باونسینګ دپاره شو هغه بیا سلایډ شو سایډونو ته ولا کوکونه ولګول چې دا خوځي نه ملګرو دا چې کوم دغه دی نو دا ماشومانو د آیسکریم دپاره دی ملګرو دا سنو کون دی دا دې اوس موږ ته طریقه ښیي چې څنګه به دې کې دا واوره واچوله او دا که تاسو خیال کړي هغه پاکستان کې ورته مونږ ګرګرې وایو د پاسه پې دا روح افزا او جامې شیرین باندې واچوله واورې باندې دا اوس په نوې دغه باندې دی دې کې دا واوره واچوله او مخکې اوس ګورئ تاسو The only thing you need to do that's it. Okay. So this is the Ice. for put the little. Okay. I give you The cones. Okay. cones. So put the this one Yeah. In the cones. the cones and put the flavors. That's it. Super simple. Yeah. This one you need open because this one mango one strawberry this one is new too. Okay. So yeah, put in the cones, maybe 2 scoops, maybe I think so, or maybe 1. It's up to you. Okay. And put the flavors. So, that's all. Super thank simple. you gracias Yeah. So remember, push that and down. All the time you need to push this one. We have to push that one. Yeah, and down. Yeah. So good.